السلام علیکم فرینڈز، زیم وحید خان او دا د زما یوټیوب چینل. دا ویډیو ما ستاسو په فرمایش باندې جوړه کړې ده. دا په دې ویډیو کې به زه انشاءالله تاسو ته د علامه اقبال اوپن یونیورسٹی د LMS د استعمالولو طریقه ښیم. LMS وایي لرنینګ منیجمنٹ سیسټم. دا آنلاین سیستم دی. نن سبا چې دی تاسو ته پته ده چې د کورونا وایرس د لاسه چې دی دا هر شي چې دی آنلاین شوی دی، د ایډمیشن زوم او نور چې دی د یونیورسټي کلاسز یا چې د اسایمنټس. نو د دې وجې نه چې دی علامه اقبال اوپن یونیورسټي والا خپل دغه چې دی آنلاین کړي دي، سیستم آنلاین کړی دی. نو په دې ویډیو کې انشاءالله زه تاسو ته د LMS د استعمالولو طریقه ښیم د علامه اقبال اوپن یونیورسټي. د دې لپاره به موږ د ټول نه اول چې دی ګوګل کروم چې د براوزر دا به اوپن کړو. دا دلته به اوس مونږ د علامه اقبال اوپن یونیورسټي چې کوم د LMS دغه دی ایډرس دی هغه دلته ټایپ کړو. دا دی AAGHI.AIOU.EDU.PK. دا به ټایپ کړئ، انټر. دا وګورئ دا تاسو اوس د علامه اقبال اوپن یونیورسټي چې کوم د LMS هغه مین پیج دی، هوم پیج هغه دا تاسو ته راغی. دا وګورئ دا آګي LMS پورټل علامه اقبال اوپن یونیورسټي. دا دی صحیح ده. دا د دې د LMS پورټل چې کوم دی د دې نوم څه دی؟ آګي LMS پورټل. صحیح ده، علامه اقبال اوپن یونیورسټي. اوس دا ځای ګورئ دا یوزر نیم او دا دی پاسورډ. په دې کې اوس تاسو نه یوزر نیم او پاسورډ غواړي. دا هغه غواړي کوم چې هغه تاسو ته الریډي چې دی په میسیج کې درغلی، په میسیج کې یا په ایمیل کې د علامه اقبال اوپن یونیورسټي د طرفه. نو دلته کې به تاسو خپل یوزر نیم ابه ټایپ کړئ او دا ځای کې چې دی خپل پاسورډ. بیا به د دې نه پس لاګین په دې باندې به کلیک کړئ. د لاګین کېدو نه پس به تاسو ته دا پیج راشي. په دې باندې چې دی دا به اوس دا ستاسو مای کورسز چې دی په دغه باندې به کلیک کړئ. کوم کورس خوښوئ هغې باندې به کلیک کړئ. په هغې د کلیک کولو نه پس به تاسو ته دا پیج راشي. په دې باندې به اوس چې دی تاسو لږ ټوبه لاندې لاړ شئ، لږ لاندې لاړ شئ. نو دا وګورئ ورکشاپ شیډیول. دا ستاسو د ورکشاپ هغه شیډیول دی. نو په دې کې چې کوم یو ورکشاپ په دې کې ډیټ او ټایمر څه لیکلي، په دې باندې به تاسو بیا چې کوم یو باندې کلیک کوئ په هغه باندې به کلیک کوئ، خو په خپل ټایم باندې به کلیک کوئ، مطلب ټایم ته به دې ته به سره فکر کوئ. دا چې کولاو کوي اوس دا وګورئ دا اوس دا د جوین سیشن دا بټن یې دی. اوس به دې باندې کلیک کوئ. خو دا خبره باید ساتئ چې ستاسو سره چې دی یا خو لیپټاپ یا چې دی داسې موبایل سمارټ فون پکار دی چې هغه مطلب هر څه سپورټ کوي که نه، چې بیا تاسو ته څه مسله نه وي. نو جوین سیشن باندې به کلیک کړو. دا اوس وګورئ دا اوس هاو وډ یو لایک ټو جوین د آډیو. وایي تاسو به د آډیو په مطلب لکه مایکروفون استعمالوئ که فرض کړه لیسن اونلی باندې به کلیک کړو. دا اوس وګورئ دا ستاسو چې کوم دی کلاس روم دغه چې دی کولاو شو. نو اوس دې ته وګورئ دلته کې دا 3 سیکشن دي. دغه یو طرف چې دی په دغه کې خو به تاسو ته د اګست سایټ ته په هغې کې به تاسو ته دغه ښکارېږي د پارټیسپینټسونه چې په دې کلاس کې موجود دي. او دا چې کوم دی دا سرچ غونډه کې دا ځای په دې ځای کې چې دی تاسو ته د ټیچر نه چې څه کوېسچن وغیره ستاسو وي نو د هغې تپوس کولی شئ، ځکه چې دا په دې کې تاسو صرف اورئ، تاسو اواز هغو ته نه رسي. ټیچر ته چې دی هغه ستاسو اواز نه اوري. نو که ستاسو څه کوېسچن یې به تاسو په دې کې ټایپ کوئ. مثال په طور چې دی دا کوېسچن فرض که موږ ټایپ کړو، دا وګورئ. دا به دغه ځای کې هغو ته ټیچر ته ډسپلی کېږي، ښکارېږي به مطلب. او که ټیچر ستاسو له چې دی اوس د جواب درکول د هغه یو څو طریقې دي، یا خو په دې ځای کې هم جواب درکولی شي په دغه چیټ کې، او یا چې دی به تاسو ته په خوله باندې هم ویلی شي په اواز کې. یو اوس دا درېیم ځای نه د علامه اقبال اوپن یونیورسټي یو دا سیکشن دی د دې دغه که نه د کلاس روم. نو په دې ځای کې چې دی تاسو ته که ټیچر څه شیر کول غواړي، دا مثال د دې د وایټ بورډ دی. نو په دې باندې که هغه تاسو ته څه لیکل غواړي یا ستاسو سره څه معلومات شیر کول غواړي یا هسې لکه اسایمنټس دې ته اپلوډ کړي، هغه به هم تاسو ته ښکارېږي لکه په وایټ بورډ باندې چې مطلب په کلاس کې چې خلکو ته هغه هر څه مخامخ ښکارېږي، نو په دې به تاسو ته هغه مخامخ ښکارېږي. صحیح شو جي. ښه اوس دا لاندې چې دی دا د آډیو چې دی لیو آډیو، مطلب د آډیو چې دی دغه بدلوي هغه طریقه ده. دا چې دی د ویب کیم د شیر کولو مطلب خپل کیمره د کولولو که نه، د دې خو هم طور ضرورت نه وي. خو فرض که ټیچر وایي چې تاسو لکه کولاو کې خپل دغه لکه مخامخ، نو هغه به دغه کولی شي. دا اوس د 3 ټکو د ځای تاسو ته ښکارېږي آپشن. په دې کله چې کلاس ختم شي په دې باندې به کلیک کوئ. دا اوس وګورئ مختلف آپشنز تاسو ته رالو. چې کلاس ختم شوی نو تاسو به د لاګ آوټ نه دی په دې باندې به کلیک کوئ. په دې باندې چې څنګه کلیک کوئ اوس ته وګورئ. دا وګورئ دا اوس اوکې یو هیو لاګ آوټ اف د کانفرنس. صحیح شو، کانفرنس ختم شو. دا اوس وګورئ دا ستاسو چې دی
د کورس کوډ چې کوم یو کورس چې دی ستاسو چې څونه کورسونه یا بدل دي ښکارېږي په هر یو کورس باندې چې د تا کوم یو باندې کلیک کوئ نو هغې باندې کلیک کولی شئ. اوس دا چې دی کوم دی نو لاندې چې راشو دا وګورئ دا ستاسو هغه مختلف شیزونه چې دی دا ځای موجود دي او دا د ورکشاپ هغه شیډیول مطلب په بل ورکشاپ چې دی بیا تاسو اټنډ کوئ یا داسې که نه دا د هغې دپاره دا دي. د دې ټول نه پس دا وګورئ دا ځای کې چې تاسو کلیک کوئ نو دا ستاسو ډیشبورډ او ویو پروفایل او هر څه راولو. ایډیټ پروفایل کې پروفایل کې څه چینجز کوئ یا څه که نه او که فرض که تاسو د دې نه لاګ آوټ کول غواړئ مطلب بس دی د LMS بندوئ نو دا لاګ آوټ څه دا به کلیک کوئ. دا و نننی ویډیو امید لرم چې ستاسو به خوښه شوي وي او د نورو ویډیوز دپاره چې دی زما چینل ته سبسکرایب کړئ او دا ویډیو که ستاسو خوښه شوي نو دا هم لایک کړئ. اوکې جی د الله په امان.